زما ټولو هغه وروڼو او خویندو ته دا نصیحت دی چې په دې شکونو کې ځان مه ورچوئ ورب الکعبه چې لیوني به شي به په آخرت کې ګورئ عبادت خو دې لاړ عبادت اوس خشوع ختمه ده د دې وسوسو بیمار چې په منځ کې ولاړ ته اوس بل لمونځ څنګه الحمدلله الحمدلله رب العالمین الحمدلله رب العالمین الحمدلله یو آیت شپږو پیرې دا اوس په دې کې سوچ نشته چې دی الحمدلله څه معنی ده نه د دې غریب سوچ دا دی چې ما د الحمدلله رب العالمین آیت وویو که نه د دې په منځ کې ولاړ دې ته نه سوچ چې یاره زه الله سره مې جرګه ده او د ماښام منځه ټیم دی او په دې کې تلاوت او د امام سوی او د الله نه یره او ژړا نه دې ته سوچ نشي د غریب داسې ولاړ دی چې په دې اودس کې ما د یو پیر انځلې وه که نه ومینځلې ګیټو پورې مینځلې وکړه دا بیماري ده دا سړی بیا لیونی شي په آخر کې نو ګوره شیطان ورسره څنګه لوبه وکړه او د کوم ځینو ولرغه اکثر د شیطان ګورې سړي له په یو داسې دروازې راشي چې ستا به ورته سوچ هم نه ځي ځکه دا خبره یې ساتئ شیطان یو کم سل دروازې د خیر کولوي نو سلمه یې درته شر کولو کړي په دې یو کم سل دروازو چې تا رانه باسي د دې دپاره دې راولي چې ته په دې سلمه دروازه ننوځي چې هغه د شر ده و دې سړي ته دا به ښکلی عبادت ښکاره کوي چې جي ته خو ډېر تقوادار یې چې ستا د خپل اودس سره دومره غم دی ته خو ډېر پرهیزګار مسلمان یې چې د مانځه سره دې دومره غم دی په دې طرف وله راغی چې په دې طرف وله راغی او پکې اخته شو شیطان ته ځان حواله کړو شرعي مسله هغه معلومه نه کړه د شریعت چې کوم علاج بیان کړی د شریعت هغه معلوم نه کړو په هغې عمل ونه کړو هر څه ختم شو عبادت هم لاړ ذهن هم ختم شو دماغ هم ختم شو په آخره کې لیونی شو زما خو دلته یو کس راغلی و په ژړا شو دې دروازې سره داسې وتم او داسې کې راسره میلاو شو په ژړا شو لکه ماشوم چې ژاړي ولې وایي زه ټوله ورځ د سحر نه د شپې پورې دا سوچ کوم چې زه به مسلمان یم که زه به کافر یم لکه نو ته څه کفر دې کړی وایي کله مې ذهن کې داسې چې ګورې ما د کفر څه ویلي خو نه دي آیا زه به په مسلمانانو کې شمارلی کېږم که زه به په کافرانو کې شمارلی کېږم دا وایي د سحر نه د شپې پورې دا زما طریقه ده دغه مې ژوند دی نه مزدوري کولی شم نه کار کولی شم نه ښځه پېژنم نه بچي پېژنم نه دین پېژنم نو به دغه سوچ مې دی چې زه مسلمان یم او که زه کافر یم د شیطان ګوره ډېر چالباز دی په داسې طرف به دله راشي چې ته به حیران شي اوس ګوره دا غریب په دې جال کې راټینګ کړی چې ته مسلمان یې که ته کافر یې نو هغه بیا هسې چلو کو صحیح د شیطان خو خپل یو جال خور کو مشکل دا و چې دا سړی هم دې جال ته ښه په اسانه ورننوتو دې ته سوچ ونه کړو چې زما خو یو داسې رب دی چې هغه ما په دې وسوسو په دې شکونو نه رانیسي که چېرته زموږ دا ذهن جوړ شو که نه چې الله په دې وسوسو په دې شکونو چې شیطاني دي او بیماری ته جوړه شي الله موږ په دې نه رانیسي دویم دغه ټیم کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایه ګس طرف ته لاړې توکه درې پیرې سورة اخلاص ویل ثابت دي هو الاول والآخر والظاهر والباطن دا آیت ویل نو زما دې ټولو ته نصیحت دی چې د شیطان په لاس کې ځان مه ورکوئ ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله او بعض نورو سلفو ته هم دا قصه منسوبه ده وایي هغه لمونځ کوو او شاګردان ورسره خوا کې ناست وایي په دې مانځه کې یې داسې په دې مانځه کې شاګردانو ته تپوس وکړو امام صاحب تا خو مانځه کې دا چل کوي دې څه مطلب وایي مانځه کې راته شیطان ووایي چې اودس دې صحیح نه دی کړی وایي ما ورته چې دوه ګوان به مې پېش کړه چې چا خبره زه نه منم داسې اسانه دی ته ما ته رواج چې اودس مې صحیح نه دی کړی زه به روان شم نو په دې شیطاني وسوسو یو سړی بیمار نه دی او شک ورته راغی وسوسه راله نو دی اوس دې له اعتبار دی لکه اوس یو سړی دی ښه روغ رمټ سړی دی بلکل برابر او شک یې شو مانځه کې دننه چې یاره زه په درېم رکعت کې یم که زه په څلورم کې اوس دا مسله ده دا اوس مسله ده چې د هغې حل بیان شوی دی په خپلو ځایونو کې باب سجدة السهو د سهو دا سجده د څه دپاره ده هلته دا مسلې بیان شوي دي او دې وروڼو خویندو ته زه دا وایم چې الله تاسو په دې شکونو نه رانیسي ستاسو لمونځونه هم برابر دي
ستاسو اودس هم برابر دی، ستاسو عمرې هم برابر دي، ستاسو حجونه هم برابر دي. ځان د شیطان په دې وسوسو کې مه تباه کوئ. ما سره ورځ یو کس ولاړو دې محکمې سره جومات کې ما د سحر لمونځ کوو، نو هغه هم دقه د شک او د وسوسې بیمار، نو هغه به دا لمونځ دومره په زوره وي، دومره په زوره چې خوا کې څلور پنځه کسانو به اورېدو چې سبحان رب العلا به وي، سبحان زوره زوره به لګیا. امام به د رکوع نه پاسې سجده کې پروت و، دی به لا بیا هم په رکوع کې لګیا و، سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم. لمانځه نه بعد ورته ما وویل ستا دا طریقه صحیح نه ده، یو ته دا لمونځ دومره په زوره وی، دا طریقه ستا غلطه ده. دویم نو امام سجدې ته ته په رکوع کې لګیا، دا خو د امام تابعداري نه شو. نو هغه ماته وایي چې دوه خبرې دي، یوه زه سبحان رب العظیم سبحان رب العلا او دا سبحانک اللهم او دا چې څومره تلاوت دی هر څه چې دا زه پټ هم ویلی شم، بلکل پټ، خو بیا مې زړه کې دا شکي چې ما ویلی دی که نه، نو په زور یې ویمه چې یقین راته پیدا شي چې او ما ویلی دی. او دا رکوع کې خو په دې پاتې شم د سجدې نه، او بل چې سجدې له راشه امام ولاړي، نو هلته زه ووایم سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم، خو بیا مې زړه کې راشي تا نه دي وي، نو بیا یې ویم بیا یې ویم بیا یې ویم چې امام رانه وایي سجدې نه مو باسي. دا داسې بیماري ده انسان دې حد ته ورسوي چې هر څه وله ګډوډ کړي، هر څه. یو ما پسې راغلی و، تاسو ما قصه بیان کړې وه، هغه هم د وسوسو بیمار و، د شک بیمار. ما ته وایي چې سوال دا دی چې ما به د خپله ښځه طلاقه کړې او که نه. نو ما دې نو ته ښه خبرې، ما ته څه پته ده چې تا طلاقه کړې ده او که نه. نو ما ما ته خو پته نه و چې دی بیمار دی، ما خو سره ښه سیریس مسله ښه برابر چې وایي تا څو پیرې طلاق ورکړي. وی نن صرف نن ورځ زر دي چې زموږ دا خلک وایي که الله مې نه خطا کوي، مګر که دا اصطلاح سره ځان نه جوړه شوې خبره ده. یاره وایي که الله مې نه خطا کوي، نو سحر لمانځه نه بعد چې زه راووتم او ما د سحر دا اذکار وی، نو په زړه کې مې دا رالو که دا اذکار زه ختم کړم نو په ما باندې ښځه طلاقه ده. اوس ما ته دا پته نه شي چې هغه اذکار وي ما ختم کړي و که نه. ښه بله یاره وی ناشتې ته چې کېناستم نو دا دغه راته پیدا شوی و که دا ناشته مه وکړه ښځه طلاقه. بیا دغه شیان د ماسپښین ډوډۍ، بیا د ماسپښین لمونځ، او بیا که د پلاني مخ ته مې وکړو ښځه طلاقه ده. او یا ما ته داسې ښکاري چې پرون د شپې ما ویلي چې ښځه راباندې طلاقه ده، او ما ته چې دا کم شمار کړو نو هغه په دې یو ورځ کې د 1340 نه اوړېدو. ما ستا ښځه په تا نه ده طلاقه، ته ښه برابر انسان یې، ښځه ستا ښځه ده، او زه د الله بنده دا سوچونه مه کوه. بیا ټلیفون ما ته وکړو سبا لکه وي نه ده طلاقه، ما نه ده طلاقه، زه پرې ته قسم خورم چې نه ده طلاقه. راشه د الله کور ته کښېنو په قرآن به درته لاس کېږدم چې ستا ښځه نه ده طلاقه. او زه داسې کسانو سره سختې خبرې کوم ځم چې دې خبرې نه واوري. زه داسې کسانو سره نرمې نرمې نه کوم، ځکه نرمې نرمې ورته وایي خاندې راخاندې، دی په دې بیمارۍ کې ښه ورننوځي. نو ښه سختې خبرې کوم داسې بیمارانو سره. نو ما ورته ویل لکه راشه په جومات کې به ته قسم وخورم، ته ما ته ټلیفون سره کوو، زما خوا د راتلي سره چې په ما دې یقین نشته. بیا ما ته ټلیفون وکړو په درېیم پیر، وایي چې دا ښځه به زما طلاق یې او که نه به یې. بیا له ما هغه نمبر هم بند کړی دی، خپل موبایل کې ما نمبر بند کړو، ځکه چې دومره ټلیفونونه په مخه ټلیفونونه په مخه ټیم وله نه و، خو ټلیفون او ټلیفون چې ما به وچېته دا به طلاق یې که نه به یې، او دا به طلاق یې او که نه، دا به طلاق یې او که نه به یې. په اخره کې مو ورته دا ووایي ما که په رښتیا دې طلاق ورته زړه شوی او د دې ښځې نه د خلاصي بله لار نه وي، نو ما ته رښتیا خبره وکړه، زه به دله څه لار جوړه کړم. نه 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 الله دې نه کي وایي، الله دې نه کي. نه بیا یې ټلیفون وکړو،
چې ټلیفون مې اوچت کړو مولوي صاحب تا چې دا خبره وکړه که ته دا غواړې چې ښځه یې طلاقه شي ډېکې خو به صاحب خبره نه وي که نه که به تا پسې نو دې سوچ کې شم چې لکه دا غریب خو لکه ژوند یې تباه دی دی اوس وګوره په پردي ملک کې ناست دی نه د مزدورۍ سوچ دی نه د بل شي خو سوچ د دې دی چې ښځه طلاقه ده او که نه او هغه غریبه د هغې څه ژوند دی نو ما ته یې پخپله وویل هغې ته ټلیفون وکړم چې نن مې سهار مانځه نه بعد ووایي چې ته طلاق یې او نن مې ماښام ووایي ته طلاق یې نو د هغې غریبې څه ژوند شو نو ځان د دې وسوسو او د دې شکونو نه لرې ساتئ رب